سلامونه دوستانو، هیله من یم چې جوړ او روغ واوسئ. دوستانو نننی مې یو اپلیکیشن درته راوړی دی. زه اطمیناني یم چې ستاسو به د خوښې وړ ګرځي. دوستانو دغه اپلیکیشن خصوصا د محصلینو او د هغو خلکو لپاره چې په دفاترو کې کار کوي ډېر مفید تمامیږي او د عادي خلکو لپاره هم ډېر مفید دی. دوستانو ویډیو تر اخره پورې وګورئ. تاسو چې کله ویډیو تر اخره وګورئ زه اطمیناني یم تاسو به د ځان سره دغه وایاست چې کاش دغه اپلیکیشن موږ وختي پیژندلی. نو راځئ دوستانو په ویډیو شروع کوو. خو د دې در مخکې چې په ویډیو شروع وکړو دوستانو ستاسو څخه یوه هیله لرم، هغه دا چې که چیرې زموږ چینل تاسو نه دی سبسکرایب کړی نو هیله لرم پر دغه سبسکرایب بټن باندې کلیک ووهئ او بغل ته یې دغه زنګولې پر بټن باندې هم کلیک ووهئ تر څو چې موږ نوې ویډیوګانې پورته کوو تاسو ته راسي. دوستانو کله چې مو اپلیکیشن ډاونلوډ او انسټال کړئ بیا اپلیکیشن خلاص کړئ او تاسو ته داسې یو صفحه خلاصېږي چې تاسو پر ټاپ ټو سټارټ باندې کلیک وکړئ. د هغه څخه بعد تاسو دلته پر آبجکټ ریموو باندې کلیک کوئ. دوستانو وروسته تاسو یو عکس انتخابوئ. کله چې مو دوستانو عکس انتخاب کړئ د هغه څخه بعد دلته برش نوشته دی پر دا برس باندې تاسو کلیک کوئ او دلته پر سیټینګ باندې کلیک کوئ. دا سیټینګ په دې خاطر کلیک کوئ چې دلته تاسو د برس سایز ورته کوچنی کولی او غټولی سي. هلته لوړ معلومیږي دوستانو چې هر څونه سایز تاسو غواړئ هغونه سایز تاسو انتخابولی سئ. د هغه څخه وروسته دوستانو دلته پر خطه باندې تاسو کلیک کوئ. ګوته پر کشوئ دوستانو. هغه خط چې تاسو غواړئ د منځه څخه یوسئ هغه خط د منځه څخه ځي تاسو به پر ګو باندې کلیک وکئ او هغه خط ولاړلی خو هغه د بکګراوند عکس چې و هغه ته هېڅ ضرر ونه رسېدی. صرف یې هغه کومه نوشته چې وه هغه د منځه څخه ولاړله. دوستانو ډېر ښایسته اپلیکیشن تاسو یې ضرور امتحان کړئ. بیا دلته دغه لیسو باندې چې کله کلیک ووهئ دوستانو دا بیا د نازک خط لپاره ده. دوستانو دا د ډبل خط لپاره نه ده. زه دغه ځای اوس انتخابوم. دا نازک خط چې کله یي په دغه باندې کار کوئ تاسو دوستانو. دا انتخاب سو بیا پر ګو باندې کلیک وهم او هغه درې ټکي چې کوم وه هغه د منځه څخه ولاړله. دوستانو او دغه دریم چې دی کله چې تاسو دلته یو خط انتخاب کړئ او غواړئ چې د منځه یوسئ او ستاسو څخه اضافه ځای یعنې اضافه خط درڅخه خرابېږي تاسو غواړئ چې نیکې خراب پر دغه ایریز باندې کلیک ووهئ او هلته هغه ځای انتخاب کړئ چې ستاسو څخه اضافه خط نیول سوی دی. هغه اضافه خط به ایسته سي او ستاسې هغه ځای به د منځه څخه ولاړ سي تاسې انتخاب کړی دی. بیا پر ګو باندې کلیک ووهئ او ستاسې خط ورک سو. دوستانو ډېر ښایسته اپلیکیشن دی دوستانو. او دلته دغه انډو او ریډو کله چې انډو ووهئ انډو معنا کوم کارونه چې دي کړي هغه بیرته درسره کېږي یعنې داسې دی لکه نه چې دي کړي. اکثره وختونه انسان څه غلطي وسي بیا هم تاسې انډو ووهئ هغه بیرته اصلاح کېږي یعنې بیرته هغه کارونه درسره کېږي. کله چې ریډو ووهئ ریډو بیرته هغه کارونه تاسو چې کړي دي هغه بیرته جریان پیدا کوي. دوستانو دلته کویک ریموو باندې چې کلیک ووهئ تاسې یو عکس انتخابوئ. دوستانو کله چې مو عکس انتخاب کړئ تاسې راځئ د کویک ایریز باندې دلته تاسې کلیک ووهئ او دلته پر برس باندې کلیک ووهئ. بیا هغه دغه سایز یې ورته انتخابوئ. د هغه څخه وروسته دوستانو کله چې تاسې پر دغه کومه نوشته چې ده پر هغه باندې کلیک وکړئ او هغه ګرده نښاني کړئ دلته د ګو آپشن نشته. صرف یې تاسې مازې ګو ته ځینې ایسته کړئ خپل هغه خط ورکېږي. دغه بل ته تاسې وګورئ دوستانو چې کله زه ګوته ایسته کړمه هغه خط ورکېږي. دوستانو دلته کلون سټمپ په نامه باندې دلته بل آپشن دی. دلته هم تاسې عکس انتخابوئ خو دا داسې آپشن دی دوستانو چې تاسې خط د منځه څخه نسئ وړی صرف هغه خرابولی سئ پر مخ د منځه نه وړه کېږي. ګوره دا دی ما د سر منطقه په دا عکس کې انتخاب کړله هغه زه لاندې راوړمه. دغه د لاندې خط په دغه د سر کوم چې عکس ما کاپي کړی و هغه په دغه لاندې کې دغه د لاندې خط مې ور خراب کړي دوستانو. دا داسې خاص نه دی خو خیر تاسې ته شاید کار وکړي دوستانو. که چیرې تاسې غواړئ چې زه بلې ویډیو ستاسې په خوښه درته جوړه کړمه کمنټ وکړئ، ویډیو لایک او شیر کړئ. تر بیا پرې ښه چارې.